السلام علیکم خوګو مرګرو نن نه ویډیو کې به تازه د احساس چې کوم روپی دی هغه د طریقه برته خین چې په آیا په موبایل باندې د احساس او د روپی چې کوم دی دا په څه طریقه باندې کته شي او په کم شناختی کارت په کم نمبر کې شته په کم کې نشته او کم کم څه خی دا غي څه وجوهات دي نو په نن نه ویډیو کې برته ټول معلومات تر کومه نو ویډیو را ستر اخره پورې وګورئ او که زمونږ چینل تاسو نه سبسکرایب کړی ایم ایس افیشل چینل نو دا درخواست درته دا چینل ته سبسکرایب کړئ د خوا کې ور سره د ګنټۍ دا نشان ووهئ چې زمونږ هر یو ویډیو تاسو ته بر وخت میلاویږي او تاسو ته پیدا واخلئ نو زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو ملګرو زو د موبایل سکرین طرف ته ملګرو لاول به لاړ شئ ګوګل کروم ته دا ګوګل کروم به کولاو کوي کله چې تاسو ګوګل کروم کولاو کو نو په هغې کې به دا ما سره یو لینک دی دا لینک به په ډسکرپشن کې هم پروت وي او دې ویډیو لاندې د ډسکرپشن کې به وګورئ دا لینک به پروت وي دا لینک به دلته کې پیسټ کړئ او سرچ به یې کوي دا تاسو کتلی شئ چې کوم دا راواختو په دې ځای کې اوس تاسو ګورئ ملګرو دلته لیکل دی پارم نمبر یا شناختی کارت نمبر نو که تاسو سره د پارم چې کوم نمبر وي دغه په چټۍ باندې هغه نمبر وي خو هم ښه ده که هغه د سره نه وي د شناختی کارت چې کوم نمبر دی دلته کې به دا شناختی کارت نمبر ډایل کوي دا زه اوس خپل شناختی کارت نمبر چې کوم دی دا ډایل کوم دلته کې تاسو به څه وکړئ چې دلته سیمپل به خپل شناختی کارت نمبر ډایل کوي بیا لاندې موبایل نمبر ملګرو هر یو نمبر چې د موبایل هغه په دې ځای کې به ورکوي خپل یو نمبر چې صرف نمبر یې هر یو چې د موبایل نمبر به دلته ورکوي بیا به راشئ لاندې دلته کې کوم کوډ چې لیکل دی دا تاسو کتلی شئ 10-13 دا به تاسو لاندې په دې ځای کې ورکوي دا تاسو ګورئ لاندې به ووهئ معلوم کړئ دا ګورئ دا څه وهئ دا اوس تاسو ته ښایي مهیا کوي شناختی کارت کې معلومات احساس سروې 2021 میں موجود نہیں ہے نو تاسو ملګرو دا تاسو اوس کتلی شئ چې دا چې کوم شناختی کارت کوم نمبر ما ورکو نو دغه په دې سروې کې میسر نه دی خوږو ملګرو دلته کې اوس بل نمبر دلته کې انټر کوم ګورئ دا تاسو ته زه اوس د دې هم خیم چې آیا دا شناختی کارت څه وایي نو دا کومې مختلف قسم چې کوم خلکو ته کوم پرابلم راځي نو هغه ټول در سره په دې ویډیو کې شیر کوم دا ګورئ ما بل شناختی کارت نمبر ورکو هم په دغه کومه طریقه چې ما تاسو ته خو په دغه طریقه باندې دا خبره د شناختی کارت نمبر بیا لاندې موبایل بیا لاندې دا کوډ بیا معلوم کړئ دا دی وو نو دا تاسو کتلی شئ آپ احساس کې پید کې لیے اهل نہیں ہے نو دا کوم شناختی کارت چې نمبر چې موږ وو نو دا تاسو کتلی شئ چې دا په دغه کې میسر کم چې دی اهل نه دی په دې سروې لپاره نو اوس به را روان بل یو دغه شناختی کارت نمبر سره می پکې وهمه چې تاسو ته دا ټول پته ولګي چې آیا دی کې کوم حقدار دی کوم په کومه طریقه باندې ټیک دی نو هغه ټیک به پکې هم زه تاسو ته وایم دا اوس تاسو کتلی شئ ملګرو چې اوس بل شناختی کارت نمبر ما سره دی هغه مې پکې ډایل کوم نو تاسو زه مکمل په دې ویډیو کې وکومه چې آیا کم یو پکې حقدار دی کم یو کارت کې روپۍ شته کم کې نشته او څه مسله ښیي نو هغه مسلې تاسو ته ټولو ته په دې ویډیو کې ما تاسو ته ټولې وړاندې کړې دا ګورئ دا ما اوس بل شناختی کارت نمبر ډایل کو په دغه یوه طریقه باندې طریقه دغه ده کومه چې تاسو ته ما وښوه ملګرو هم په دغه طریقه باندې دا نمبر او دغه کوډ هر څه چې وال دا اوس ګورئ آپ احساس کې پاید آپ احساس پروګرام کې لیے اهل ہے نو ملګرو دا شناختی کارت چې کوم دی دی یو کې اوس 12000 روپۍ شته نو دا ټول نمبر ما تاسو ته وویلې چې په دې کې کم کم قسم پرابلم وي هغه تاسو ته ما ټولو ته ووایي چې بس کم نا اهل هغه جدا مسله ښیي کم چې کم یو مسله ښیي ما تاسو ته ټولو وي نو دا چې کم کارت دی اوس ملګرو دا تاسو اوس په دې کې روپۍ شته نو امید ساتم ملګرو چې نننۍ ویډیو به ستاسو خوښه شوې او ملګرو پیدا به تم حاصلولی شئ نو ملګرو په دې ویډیو کې ما تاسو ته مکمل د دې طریقه کار وښو چې په څه طریقه باندې به د دې نه کې خپل د شناختی کارت کې روپۍ کتلی شئ نو هېڅ چا ته هم ضرورت نشته په خپل باندې په خپل موبایل کې په دې اپلیکیشن باندې ما چې تا ته کومه طریقه وښوه په کوم لینک باندې ملګرو دا لینک چې کوم دی دا به زما د ویډیو په ډسکرپشن کې پروت وي د هغه ځای نه دا کاپي کوي او په کومه طریقه کار چې د ته ما وښو نو هم په دغه طریقه باندې په
ګوګل کروم کې سرچ کوئ په هغې کې چې کوم ټیبل له واخلي دغه ټیبل کې ما تاسو ته ووایي چې درې اپشن څلور اپشن رالی لاونی کې پارم نمبر او یا شناختی کارډ نمبر نو که پارم نمبر خلاص صحیح او که نه صحیح د سره نو بیا د شناختی کارډ چې کوم نمبر دی دغه انټر کوئ لاندې موبایل نمبر انټر کوئ او لاندې چې کوم کوډ تاسو له درکړی شوی هغه کوډ په دې کې انټر کوئ نو تاسو ته به له دې مکمل رزلټ وښایي چې آیا ستاسو په کارډ کې روپۍ شته او که نشته نو امید لرم ملګرو چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي که زمونږ ویډیو خوښه شوي نو لایک کمنټ ضرور کوئ د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کوئ.